السلام علیکم تاسو ګورئ دا یو کیس دی او زمون په دې ملکن ډیسټریک کې دا فرست کیس دی په دې باندې مونږ مخکې یو لیکچر ورکړی و دې ته لمپی سکن ډیزیز وایي کاکا ستاسو نوم دی رحم باچا دلته کې د فارم اونر دی خپل سرویس ساتي نو هغه ته به مونږ د دې لمپی سکن باره کې خبرې هم کوو او د دې د بچاو طریقې هر څه ورته مونږ مخکې ښودلي بیا مو د خایو او علاج څه دی نو ان شاء الله دا تاسو وګورئ چې بیا کم سے کم پہچان کولی شئ چې لمپی سکن ڈیزیز دی ته وایي وښایه دی کتونکو ته را نږدې کړه څاریو ورته ښه نږدې کړه وښایه ورته دا ټول جسم باندې ګوره مټوکې جوړې شوي دي دار دې چې کوم دا هغه دي ماشې دي مچان دي د دې د چیچلو نه کیږي او نن سبا چې څونه خانه بدوش دي دا ګډو بیزو والی نه دي کاکا دا په دې خپل علاقه د سره مو پرېږده دا ظالمان دا ماشې راوړي او دا زموږ د سرویس چې دا ډېره زیاته مسله جوړوي ښه او دا یو ځای نه بل دی ته خورېږي دا ګوره دا یو دوه درې دانې په کې ماتېدو ته جوړې شوي دي نه نو دا به پاکې ښه یا په دې مچ نه کېني په دې کې چینجي کېږي بیا ډېر نقصان جوړوي نور د دې علاج دا دی کوم چې تا ته ما په کارډ باندې ولیکو چې دې ته به سهار ماښام د زخم ستنې کې پینبایاټیک پورته کې د تبې ستنې به وته کې او د الرجي ستنې به وته کې ښه د الرجي دپاره ته ما یو ستنو لیکلله صحیح ده.